د پردی حیرات هډو کې پنوړی کې در لون هلې وسا به په مری کې د پردی حیرات هډو کې پنوړی کې در لون خلې وسا به په مری کې خپل مرام پسې راوتی یم لکورا بے درک مسافر یم نړۍ کې د خواخوږو د صحبت اثر مالدارا حسلا به دخلکو کې پوکاڼه کې فاصله میں د مرام په قدم کچ کړي دوامدارو مگر میں او پسرځه کې منتظر یې په وعده قائم مقام یم وخت سو ظلم رستو کړي غړې کې منتظر یې مننه منتظر یې په وعده قائم مقام یم وخت سو ظلم رستو کړي غړې کې د سرتوري ورځ فکر به دی وکړم زبستړي د منش مزدورې کې د سرتوري ورځ فکر به دی وکړم زبستړي د منش مزدورې کې د مهنت خواګه به هله پچا لګي سر پسوري چی بیغم وی جړې کې د مهنت خواګه به هله پچا لګي سر پسوري چی بیغم وی جړې کې امر شو د حاکم لړډې خوش و اوس کسور په می زیاتې شو دی اړه کې دا چې څوک می په ظاهر حسی تیروزی ما دی ولولي توصیفا شاعر کې او ما سرا زما په غم شریکا وا اوخ کو د هو ګستر ګسړی کا وا سمر چې مین په خاموشه و ما دمر بغنون کې به یکری کا وا دوزا یا په دو خبرو ګرم شو ما تما د ضعیف احساس سړی کا وا بے له خدای چرته چرته لاړما چرته د حاصل حدود لیکوا بے له خدای چرته چرته لاړما چرته د حاصل حدود لیکوا حل تب هغه تدا سوایم چې ستا د در درک لار باریکوا ستا وتر منزل رسای ممکن پور تشپرنا لاندې تاریکوا مین د توصیف پکت قامت پورا ډیر مهذب وا خوشی کوا بسم الله الرحمن الرحیم خوب ملګری امیر به قرار د ډالۍ چی ځان پخپلا د خپل ځان سره په شرکم ځان پخپلا د خپل ځان سره په شرکم چې د یار غزال سترګو ته نظر کم او کوم شپه چې ستا یادونه را چاپیر شي کوم شپه چې ستا یادونه را چاپیر شي په داړلو هر اندام پر هر پر هر کم او یو سات چې دی خولی سره کینم یو سات چې دی خولی سره کینم غرونه غرونه تومتونه را په سر کم او ته دې لږ سترګې را زړه مې در واخله ته دې لږ سترګې را زړه مې در واخله چې د خپل نظر له زوره دې خبر کم ته دې لږ سترګې را زړه مې در واخله چې د خپل نظر له زوره دې خبر کم او چې دې ړنګ وطن ته ګورم ابوذره چې دې ړنګ وطن ته ګورم ابوذره خبر نه یم چې دا جون په کم هنر کم یو قیته چې د زړه هونه مې اسمان ترسی لکه چې مینه متاوان ترسی د زړه هونه مې اسمان ترسی لکه چې مینه متاوان ترسی چې یزیدان داسې بندونه تړي حسین بروغ څنګه میدان ترسی ډیره ډیره مهرباني.